ऐसे चरगुटे हम काटा का नहीं हो ये का नहीं ये का नहीं उन्हीं वाह उन्हीं वाह पालो بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم سنگیتا سخیخ خوشحال به کدن کو دا ویڈیو گو رہتا سو دی ویڈیو کی دا کلپ چی دی خصوصی طور باندی دا کم چی پولنگ کی گی خصوصی طور باندی پا کالجون کی زیاد تر کالجون دا سی چاہت سٹوڈنٹس چی دینا غیصر فولنگوشی و فولنگ پوچ باندی اخوی چی دینو دیر مطلب امبیرسمنٹ فیل کئی ما ته خو نه لګي چې دا فولینګ دی ما ته خو لګي چې دا یو قسم ضد دی یا یو انا دا یا دغه نه علاوه چې دی نو چا سره دښمنی کول دي زیاتی کول دي او دا خو د پښتو شان هم نه دا خو د پښتو خبر هم نه دا خو ډېر انتهایی سه بلبل شانتې راته لګي چېرې دا زموږ دا نسل چې دی داسې ړخت روان دی داسې فولینګ به کوي چا سره کوم وخت کې چې کالج ته موږ تلو اوسنۍ خبره 2006-07 یا 2004-03-04 لګ بګ دغه ټایم چې کالج ته تلو نو موږ سره هم دغه شانې فولینګ به کېده خو داسې به نه کېده چې څنګه دا فولینګ به کېده رابغې شا به ګانه ووایه موږ به ګانه ووایې شا به نات ووایه نات به مو وایې شا به لطیفه وکړه لطیفه هم وکړه لکه داسې خو نه وو چې بې عزتي به لکه دا اوس وګوره تاسو د ویډیو کې څومره د بې عزتۍ حرکتونه ورسره شوي دي دا کس چې دا چا چا ورسره راکړي دي او دوی معمولي هم لږ په خبره پوهېږي او لږ ډور وغټېږي او دا ویډیو ورته سرکولیټ کېږي نو دوی به ظاهره خبره ده چې کوم چا ورسره کړي دي دوی به څه حشري سویم که دا ژوندوی پرېږدي نو نی په کار داسې قسم حرکتونه چې په کم سره د خلکو جندونو تباه کیږي د خلکو جندونه ختم شي داسې قسم حرکتونه نه ځان ساتل پکاري د ما امید دی چې زموږ زیاتره هغه سټوډنټس چې کوم زموږ د دې چینل ویورز دي هغوی به دا شیر کوي هم هغوی ته خواست هم دی چې کارنلی داسې قسم حرکتونه که څوک کالج کې کوي نو هغه نږدې تاڼې ته رپورټ کوي پولیس ته رپورټ کوي چې یاره داسې قسم حرکتونه بند کړي شي پرنسپل ته رپورٹ کوي چې په هغې باندې فوري طور باندې اکشن اخیستل کیږي او داسې قسم خلک چې دي چې کم بیمواره لوی شوي دي کم بې ادبه دي او بې ادبه لوی شوي دي نو هغه بې ادبه او بیمواره خلک چې دي نو هغوی کې لږ مواره چول یا هغوی په ادب کې راوستل چې نو دا هم دغه شانې پرنسپل کولی شي یا دغه نه علاوه چې دي نو پولیس کولی شي دی کې موږ زیات تر داسې واقعیت هم مایته راغلي چې په هغې کې فولینګ دوران کې روان شوي سټوډنټس چې دي نو هغې یو بل پسته ما چې ټوپکې راغېستې وي ایون په یو بل باندې ډزې کړي دي هغه هغې کې ډېر بیا تر عمر عمر هغه دښمنۍ چې دي هغه چلیږي نو ضرورت سي ځان په زور دښمني کتل کالج ته خلک د فولینګ دپاره خو نه ځي کالج ته خلک د سټډي دپاره ځي خپل فیوچر جوړولو دپاره ځي خپل څوک فولینګ کوي نو هغه نه بیا همدغه خاین فولش کس جوړ شي او چې کوم فولینګ نه کوي نو هغه چې دی نو هغه بیا یو ښه انسان ته جوړ شي یو شریف انسان جوړ شي معاشره په هغه باندې فخر هم کوي چې لکه مطلب دا ګوره د سی جون تیر کړی سی تعلیم حاصل کړی د با ادب مور پلار زوی دی د بې ادب مور پلار زوی نه دی او حلالي دی نو کوشش کوي چې کم داسې خلک کی چې کم داسې فولینګ کوي نو هغه فوري طور باندې رپورټ کوي تاسو دا ستاسو ډیوټي ده زموږ هم ډیوټي ده چې موږ هغه ته میسیجز وورو هغه میسیجز سرکولیټ کړو ځکه چې زموږ چار پیر چل کې که 2000 میسیجز خلک ورکوي نو په 2000 کې دوه یا درې میسیج داسې چې هغه د اصلاح لپاره وي زموږ کوشش همیشه په دې چینل باندې چې دی کې اصلاح وشي که زما په وجه باندې چا اصلاح کیږي نو ښه خبره ده که زما په وجه نه کیږي ستاسو د میسیجز په وجه چا اصلاح کیږي نو هغه هم ډېره ښه خبره ده تاسو میسیجز ستاسو کمنټ دغه نه علاوه ستاسو شیر کول چې دي نو هغه به ډېر زیات ضروري وي په دې وجه باندې چې داسې قسم حرکتونه بیا څوک کوي چې هغوی مخنیوي کیږي کم از کم لږ شرم ولا راشي لږ حیا ولا راشي ضروري نه چا کې شرم حیا شي نو مخامخ سړی راولي کېدای شي داسې ویډیوز وګوري د هغې په وجه باندې پکې شرم حیا راشي